আসসালামু আলাইকুম। নুন বিয়া ট্রেডার টক ইউ ত্রেমা ভিডিও দা কম ছে আর ওরা যে এক্সপ্লেন ও মার্কেট নুন বিয়া ইলার সে এক্সপ্লেন ও মার্কেট সঙ্গ নেক্সট ট্রেড তো মজগুরো ইয়া রারাওয়ান ট্রেড ইয়া রারাওয়ান ডাইরেকশন কেমে খাওয়াতে গুরু দরকুর দর মাখা سار وخت چې زر عالم مارکیټ مومنت کړیو دا غي ولو وز مر سره د وړ مرزي لو دا وړ مرزي د نولس تاریخ لو نن چې دی نن یوش تاریخ دی پرون نه وړ مرزي لو نو په ایشین سیشن کې چې دی دغه د نن ورځ کینډل چې دی د نن ورځ کینډل دا دی درته شو سو ایشین سیشن کې چې دی د دغه د وړ مریزی لو بریک آوټ کا دا لو چې درته بریک آوټ کا نو زموږ پاسیبل ډایرکشن کومې خواته دی د سیل خواته دی اوس چې د سیل خواته ډایرکشن دی موږ به د دیزی څخه خپل د سیل ټارګیټ پیدا کوو چې موږ د سیل یو ټریډ واخو کم کم ځای ته به موږ ځو سل ټارګټ چې درته راسو موږ دې خوا ته وګورو زموږ سره یې لږ څه کلین موو ستا د لاندې دا د ام 15 موو دی تر دغه ځي څه ونیسې بیا تر دغه ځي پرې زموږ سره یو کلین موو دی مطلب که موږ د سل ټریډ په 1622 باندې واخو د 1600 د 1640 پرې د دې په مابیس کې زمر سره یو کلین موستا دار سپورټ چې دی دا په ام 30 کې هم دی په ام 15 کې هم دی په ایچ 1 کې بوم دا غي نو دا موو چې زمر سره ولو اوس اول سار چې انسان ورته راسي مارکیټ درته رینجینګ کوي دا غ رینجینګ کوي مارکیټ ام 15 ته چرالو موږ رینجینګ ایریا مارک رینجنگ مجھ دائی مارکی ما دائی مارکی ما دائی مارکی چی در داغ لائن دا شپاڑ ساو نو لسا لان دی دا ام 15 کینڈل کلوزینگ و کی زا سیلری او دا دیسا چل وڑا واخی کلوزینگ و کی دا شپاڑ ساو دوو ویش سل وڑا کلوزینگ و کی زا پوسیبل بایری ام دا دیسا کمپر ما سیلر ولم دا شپاڑ ساو نو لسا کمپر مسلر ولم او د 1622 پوسیبل دی درته کمپر مزنه یادوم ز پوسیبل یادوم ولی پوسیبل یادوم ولی چې مج تیر ویډیو کته احساس ما دا سی ایکسپلین کړو چې دا سی لوړ زی پښته لاندې راځي ولی چې مج دا سی هایر ټایم فریم چې دی مج سیلرانیو نو زکه د ټرند اگینست چې دی حالت په لږ څه پاسیبلټي و دی ته هم ګورې نو دغه چې ما مارک کوي ما ویل زه د دې څه لوړه پاسیبل سیل بایر یم د دې څه کنفرمه سیلر یم دا د دولس بجو کینډل دی د دولس بجو کینډل درته سټارټ سو وینې د اچ 1 کې دا کینډل دی د دولس بجو لندن سیشن سټارټ والیوم دا زه چې هر وارې زه دا د کینډلانو مانا اخلم د 12 بجو د 1 بجې کینډل په دې زه سر په دې در خلاصوم چې تی په دازې باندې لږ څه ذهن قدر ته تی کښېږدو چې والیوم کوم وخت راځي هغه بیا ډېر اسانی تی ته پیدا کوي د سټرس پری ټریډینګ به کوي دغه کینډل چې درته شروع سو دغه لاندې هم دا لویه بریک آوټ که او لاندې کلوزینګ وکړي لاندې چې کلوزینګ وکړي مارکیټ رالی تقریبا زموږ ټارګیټ رایټ کوي وینې زموږ ټارګیټ دغه و دا هرته چې موږ درته مارک کوي موږ درته ویلي و چې زموږ پاسیبل یې پاس ټارګیټ دغه دی سیکنډ مې دغه دی مارکیټ په یوې کینډل یې لاندې دونه کلوزینګ وکړي چې درته مارکیټ درته لاندې ګسر کې زموږ ټارګیټ رایټ کوي اوس که دغه کینډل درته کلوزینګ کړی وو او نیکسټ کینډل د دې لو بریک آوټ کړی وو زه سیلر ولم صحیح سو دا یو سینریو سو
وس چې مارکیټ درته کلوزینګ وکړي ما د سیل ټریډ نه واخلي ولې نه واخلي په معلومه خبر چې ما ټارګټ چې کومې خوا ته ما ډایرکشن واغه ټی پی ته نږدې ورسېد سل پیپل لس پیپل لا نست شپږ یا اووه پیپل به وي شپږ پیپل دي پنځه پیپل ته وبوله پنځه پیپل ځای دي ولې ارته یې لږ څه سپرېډو دا معامله هم ده دغه بعد انتظار به کوې بل یو شی نشته مارکیټ ته به انتظار کوي چې راځي مارکیټ بل سینریو به ما دی جوړو چې مارکیټ راسي درته داری دا شپاړه سوه څوارلس ټیسټ کې لوړ ولاړ سي ریټریسمنټ وکړي دوه مواره چې دی خپل سپورټ جوړ کړي لاندې را رواني دا ټریډ به واخلي دا یې نه وکړي په پنځلس منټه کینډل چې درته کلوز سو دستي درته د ام فایو کینډل چې دی بیرته درته دغه وکړي بریک ان یې وکړي ام فایو صرف ورته کتل دي داسې نه دي چې په انالایسس کې تی واخلي ام فایو چې بیرته درته بریک ان وکړي د ام فایو کینډل چې دی درته په ام فیفتین کې نه معلومیږي ام فایو درته بریک ان وکړي درته چې بریک ان وکړي اوس که دا سچویشن دی سچویشن دا زما ټی پی نه ورایټ کړی درته زه پر ډسکاونټ پرایس کنسیډر کړی به مې وایي ما یو ټریډ په لایو سټریم کې ما اخیستی دي دا رقم ما خپل ټریډ پر اخته د سل هغې سټوپ لوس مې د کینډل های ایږدي لیکن اول خیر ټی پی رایټ کړی ده درته دوم لندن سیشن آلریډي موږ نږدې ولو ولې پلیپ کېدی کینډل هم پلیپ کېدی دا دوم کینډل ډېر نږدې دي سره ځکه ټریډ مې نه وخت انتظار مې وکړي اوس پاسیبل سینریو بیا چیش جوړه سوه زه بایر ته کښې دغه کینډل چې کلوزینګ درته وکړي اوس موږ به ځو باینګ به ګورو چې باینګ چیرې چیرې کیږي باینګ در ګورو در مخه یوه دغه ایریا ده د دې سل وړه کلوزینګ وسو دوم چې موږ ورته ګورو در اوسه پورې داسې ټرینډ سویچ نه دي سوی دغه زموږ د دازې څه در دازې پر ریزیسټنس ولو پریویس ریزیسټنس دې ته دونه موږ اهمیت نه ورکو اهمیت په دا ځای کې دغه ریزیسټنس ته وسرو اهمیت خو هر شي ته ورکو خو داسې مطلب کله دې ته چې شل پېښ اتیا پرسنټه اهمیت ورکو دې ته پنځوس پرسنټه که دې ته دېرش پرسنټه دې ته پنځلس پرسنټه نیمه یې په نیمه یې بولو د دې سل وړ کلوزینګ وکړو اوس موږ د دغه رینج او د دغه رینج کې سټپ ان وکړي دغه دوه چې کم رینجونه دي د دغه رینج او په دا رینج کې موږ سټپ ان وکړي صحیح سو اوس پاسیبل بای زه چیرې ورته ګورم اول کنفرمیشن یې ماته دغه راکړی دي چې دغه د پرون ننوړی مرسې پیک بریک اوټ چې دي دغه یې لږ څه پیک دي یې لږ څه ډېر نه دي پیک ولې موږ په هایر ټایم فریم کې چې یو سیلران یو بیرته مو لږ څه ریټریسمنټ وکړي بیرته سیلینګ ته راځي مارکیټ بیرته سیلینګ ته راځي دوهمه خبره داسې ده چې اوس د دې څه لوړه کلوزینګ یې وکړي دغه پریویس دغه اول ریزیسټنس چې دي د دې څه د ام فیفتین کینډل لوړه کلوزینګ وکړي کلوزینګ چې درته وکړي اوس زموږ به دغه کیسه به وایي چې درته به موږ د بای ټریډ اخته در دازې به مې ټی پی ایږده اوس ته خپل ورته ګوره په دې ځای کې ریزیسټنس څو زیانه دي اول ریزیسټنس دغه دی دوم ریزیسټنس دغه دی دریم ریزیسټنس دغه دی نو دا رقم زیات ریزیسټنس سان دي دغه چې دی دغه موو چې دی دا دی موو دی کله رینجینګ اوس که دغه اوس ګوره دغه پورشن ته چې میټاو کې دغه پورشن چې ته میټاو کې که دغه رقم کلین موو ولو ما به درته د بای هغې اخیستی و دا پست ریټیز دوم بریک اوټ لیکن هغه یې نه وکړي بیرته هغه سټوپ لوس یې رایټ کړي اوس موږ پاسیبل بای چیرې اخو اوس هر څه چې دي د ام ترټین کینډل یو سټرونګ بای وایي یو سټرونګ بای وایي درته پریویس لیول سپورټ څه دي د ایچ ون کینډل ته وګورې هغه هم سټرونګ بای وایي هر څه چې دي زموږ پلاله موجوده وخت کې د سټرونګ بای پر هغې کې دي اوس به زه انتظار ورته کوم چې کینډل در دې لوړه کلوزینګ وکړي در دې لوړه چې کلوزینګ وکړي زما کنسرن پوینټ چې دي صرف او صرف
Let me check. Da, ای او لیول دی. دا ای او لیول چې درته لوړ کلوزینګ وکي. زه به ټریډ اخم، لیکن دغه یو لیول به په زین کېږدم. د دغه بعد دا سیس لیول نشته چې زه وایم دا ماته مجدود تاوان جوړي. ولې بیا چې ماته 1 بای 1 را میلاو شي، زه نیمه یا نیوی 95% ټریډ کلوزوم، زما ټارګټ دغه دی. زما ټارګټ بیا دغه دی چې یو وارې مازی لوړ ولاړ شي. او سیلینګ دپاره، سیلینګ داسې اوس یو کلیر موو نشته. سیلینګ دپاره کلیر موو نشته. ولې اوس موږ آلریډي تازه تازه یو سیلران مې د ټریډس آوټ کړي دي. کم سیلران چې موږ د ټریډس آوټ کړو، اوس دغه کم بایران دا غټ سمارټ منی چې کېنه، دا خو هم داسې نه کوي چې درته ژر اگزیټ وکړي. دوی لږ څه پیسې زیاتې ګټي. نو که تر دې لاندې را اوم سي، زموږ سره دې خوا ته سپورټ دی. یو سپورټ دغه دی، بل سپورټ دغه دی. نو ځکه چې دی سیلینګ سیلر څه به موږ احتیاط کوو اوس، او باینګ پوسیبل ډایرکشن چې دی هغه دی. سیلینګ که مې بیا هم داسې یو چا ډېر دغه ول، هغه یې څنګه اخلي؟ سیلینګ دغه سي اختل کېږي چې دی رالی دا بریک آوټ کوي، چې دا بریک آوټ هم کې دغه پریویس ریزیسټنس دی. زه مشوره نه ورکوم چې سیلینګ درته واخلي. اوس دغه 12 بجې دي. ما د دې ویډیو یو مین مقصد دغه دی چې ما د دې سیناریو دروښم. کم از کم کم از کم اوس خو داسې کېدی سي چې درته یوه داسې ته کلوزینګ وکړي، هغه سي جلا خبره ده. کنه داس ایس وجوهات ایس دغه نه جوړیز، جواز نه جوړیز ته دې مارکیټ ته کښېنې د نیویارک تر مخ پر 3 بجې ورته راس. 3 بجې بعد به یا به د فیصله کړي در دې لاندې به کلوزینګ کړي، یا به در دې لوړه کلوزینګ کړي. اوس چې دی اوس یو دم مارکیټ لوړه ولاړي، اوس خامخا لږ څه ډرامایي موډ کې لوړه ولاندې ځي. وینې د پریویس M15 څنګه کینډل جوړ شو، د دې صدر مخه بیا دا کینډل څنګه جوړ شو. نو ایلر سچ دی اوس مارکیټ ایلر سا اخی، مطلب نی کله انسان چې چابک وزغلی، چابک چې وزغلی هغه 15 منټه بعد یو ځای کښېني سا واخی. ارته مارکیټ چې دی اوس کښېني، او انسان چې سوکا سوکا رواني، سوکا سوکا رواني هغه سا نه اخی، هغه در ډیر هده پریزی. دا می دا دا لیول سره آلی اوس تا داغ مومنت را واخوینې، سوکا یو واری رالی، سوکا سوکا رواني هغه سا نه اخی. چې یو تیز مومنت یې هغه خامخا سا اخی، یو دم مومنت. نو دغه کیسه ده، ورته ګورو به ټرند لاین. نو دا رقم یو شی درته اوس نور سره میلاویږي چې انسان لانګ ټرم ورته ګورو. لانګ ټرم ګولډ سیل دی، او انسان چې دی درته یو بای ریسکی بای، چې دی ریسکی بای درته جوړیږي. دغه پریویس ریزیسټنس دی پر دا باندې داسې بای واخې دی، در داسې پر ټیپیږ دی سي. دا یو ریسکی بای دی، زه بای نه اخلم. زما دپاره ټریډ صرف او صرف چیرې دی؟ کلوز ابو در دغه 1428 او در 1428، دا دوه زما ایریاوې دي. در هغه در مخه زه په لندن سیشن کې هېڅ بای نه اخلم، نه سیل اخلم. نیویارک سیشن کې شاید ما ته پرایس اکشن جلا انفورمیشن راکړي، بیا زه جلا ټریډ جلا بله طریقه اخته ایسم. دغه رقم ټریډر ټاک دا درېیمه ویډیو ده. هر ورځ به انشاءالله زه کوشش کوم چې ټریډر ټاک ویډیو بیا جوړوم. نو دا ګړی زما اوستي د خدای په امان. الله حافظ.